سورة البقرة 266 نمبر آیت کو آئیو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایود احدکم ان تکون له جنة من نخیل و اعناب تجری من تحتها الانہار له فیها من کل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. سورة البقرة مضمون دارا روان دي چې الله په لار کې خرج کول دا یې لپاره آداب او شرطونه مخکې نه ذکر کیږي او دا یې د صحیح پوهې لپاره مثالونه بیانوي. نو مخکې دوه قسمه مثالونه ذکر شول، د هغه چا چې یو سړی دی هغه د الله په لار کې خرج کوي فاغر یا کار دے و غز بادن کون کے دے دا پلا اسم نرازی، او پل سڑے دے چیغا دا اللہ پلار کی خرچ کئی حلال مال لگئی بیا دا اللہ رضام لٹئی بالکل صحیح اخلاص سرا او دا مقصدم دا دے چی زمان جون دا اللہ پا دین بان اکلک شی استقامت رات حاصل شی د نبی علیہ السلام د سنت طریقې پابندیم پکې کوي. دوی فرمایل چې هغه ته د دې خرچې د دې انفاق سو سو چند سوا ثوابونه ملاویږي. اوس دلته کې یو بل مثال ذکر کی دا بچا چې هغه خرچ خو کوي، انفاق کوي، صدقه او خیرات کوي، خدا شرطونه لحاظ نه کړي، بس ریاکاری کړي دا اخلاص پکې نشته، د خپل ځان د اصلاح نیت هم نه دی، بلکې د خلکو نه کار اغستلو خلق د ځان شکر گزار جوړول دا یې نیت دی. د دې سړي حال ذکر کوي دی او مثال په طور ایود احدکم، آیا خوښوي یو کس تاسو نه، آیا ودو آیا خوخوی احدکم یو کستاسو، ان تکون له جنت چوی دی دها غیو باغ، من نخیل و آناب دکجرو او د انگرو، تجری من تحتها الانهارو چبیگی لاند داغین نهرنا، له فیها داغ باغی کے من کل ثمرات ہر قسم میوی وی. دے عربو کے د باغ چکم سوچ دے او تصور دے، دل دے دائن یوی سراغست دا چی دا عربو دا خلقو باغ چی داغی یو پسندی دا باغ اندا پا کم ترزی آدھا سی چے گیر چاپیر دائی نشپول، خففنا ہما بے نخلن، گیر چاپیر پی کجوری کجورو ونے، مینس کائے گی دا انگورو زیلی دی، زیب زیب گی ٹاپوگان دی دا مختلف فصلنو دا مختلف مسامراتو، نور میویم پا کشتر داو عام دا کور دا پارے پا کی کرلی، لگا دا چکم انگور دی یا کجوری دی گیر چاپیر ننداو تجارتی ستوان دی دیری دی، دین علاق پل ذاتی نور میوی ہم بگدان کرلی پا خپل باغ کے جدا زان کور لے استعمالی افسلون بگ نور کی عربو کتا کسم باغ دیر زیاد مشغور ہو دا بڑے پسندی دو دے سڑی دا باغ خدا سے دے و اصوابہن کے برو اور سیدتا بڑا والے دا سڑی بس دا باغ اشتا دی خ اطمینان سر جوان تیرے چھ بس دا بڑاوالی با میں وس دا عمدہ سے پا مزو تیری گی زگا باغ میں اسم اشتا خطونہ نے چھ دا
ديتي بوداوالي تور اسيد وله ذريه ضعفاء ضد اولاد دي كمزوري اولاد اشتري غلاما شمان دي اولاد د دې سړیشتا دانه چې بیا اولاد دې خو هغه دونه دي چې لا د سره د منډې تړلې د سره د کار روزګار نه دي. دا وخت اوس د ده د لویې سهارې ضرورت دی. باغ یې فی الحال شته دی خو دوی بوډا شو اولاد یې شته دی خو کمزوري دي. ناصافي فاصابها اعصار پس اور سے دو آئے دا اعصار تیز سلے فیہ نار چپائے کے بوروی فختر قطنو سوزی حغیل را دا پا باغ بان سر آلو دا پختو کے منچو تا غلے وائیو چپا زیوان ہوا تاوی گی ایت اعصار وی آدھا سی چاہا داغه پا دباو که سسی زرازی نزان سره او چطه ای آروان بید ازمه که پا مخ یوزه که بتاوی گی لر لر بزی دا سی دا سی کلا آزان سر دبل زین وورم روڑی آغا وور چی روڑی نبس دایه نوورو لگی پیو پتی که پیو غر که دلر نبزان سر وور روڑی دا اسیست اعصار وی احسوار دا ستیز سلے چھ پزے تاوی گی مونگو تا غلے وائیو دا اوبو کی زان لی چا پخکت راخ کل گئی او پا دی ہوا کی زان لی دا پا برا بودل گئی او پائیں کی دیا مختلف قسم سیزون رازی نو کل دا ستیز چھ وور پا گرا رہے دا دے سڑی پا باغ آ باغ پا دی وقت کو سوزید نو دا برا چوی چھ آیا ود دعا حدو کو من تکون لہو جنہ تاسو کې د چا داسې خوښه ده چې د هغه دې حال ته اورس یعنی بوډاوالي ته دا اولاد هم کمزوره دی او دغسې لوی یو مزیدار باغ یې په دې وخت کې دې وسوځېد. آیا داسې حالت تاسو کې د چا خوښ دی؟ تاسو کې دا حالت د چا خوښ دی؟ وایې چې دې وایي چې که زه بوډا شم اولاد مې هم هغه ټایم کمزوري او دا ٹیم کی دا تیار باغ دا دو آغا اس وزی وز دی پخپل خود دو اندامونو بس جواب ورکڑ دیائی دی وز نور سا نشی کولی بیا زان لباغ نشی لگولی اگر چیز مکشتا خدا باغ بان خوات کلاو شوی دی اولاد راتی نشی چاہی وز رو کری نلا ما شمان دی دی وقت کی تاسو دو دی عزلت سو چکے چاہے دو بس حالی دو پریشانے تو سو چکے چاہے دو بس سونا پریشانی دا حال قرآن کریم دا چاہ ذکر گئی دا آن سڑے ہو چاہے دو زانے یو یو دو دو ونے لگوالی یو باغ تیار کھڑو ادا سونے چاہے سڑے کی دا دی دا پارکی چکل زاخر کی بڑاشن دا بزما سہاری بلکل را رسے دلے ہو دا وقت که وزده دن باغ اس وزید تاله شو پل اولاد خدا سے ندی چایی و سر سکارو کی بس دی غریب پریشان حال بپروتی دا مثال لچالی یو سڑی دی اغا پر اخپل جون گزان لگیا جی صدقی کئی نیک نیک آمال کئی خیراتو نکئی زان کڑی مشقت کی لگ دی باغ والا چی زان کڑو لیو آ مشقتو نچی دی کئی د دې لپاره کې چې دا یو وخت را روان زما په کار شي او وخت راشي یعنی قیامت قیامت کې ودی وګوري چې د سره دا عمل نامو بل دې ټول نیکو نه خالی یو صدقه وبکنی یو خیرات وبکې نه ای انت و دې حیران ودریږي چې دا ولې زما په لاس ورو سره نه لل بالکل تش لاس ته وسه کیږم نه لکه څنګه دا بوډا بابا دې اس دیزان دوبارہ باغ نشی لگولے اولاد ملشی لگولے ولد سڑی یو واو زان دانے کے گٹلے دو صدقے خیراتونا منزونا عبادتونے کول اپن خواہد آئے دو سوزولو نظام انتظام دخپل کورا کلو چچارا و مخل ورطونا تبیوی تالم دا خیرات در کلو تابانی میں دا سود کلے دے
بل چالو مخلا ورائی نات بے بیگامی تحجد کری دی اما تون دون خیراتو نکری دی لوی لوی بودو نیلگو ولی بدست جناب پلان کے پیسے ودو حکومت لگی او داو پیو لگی دو پلان کی سیب چاو داما ورخبل نم بگی دا کسان چی دا قیامت پرز بانے پاس انو دی سر بھئی سمنی دخ با دیر غٹ تمی چی ما غٹ خدمات کری دی ما دیر گٹے کری دی خدا چکم ریائے کڑے کم اس بادنے کڑی کم آزا و تکلیفے اور کڑے دے دا آج سے والا سوزولی دی دیزان نا خبرم نو ال دا سر اس امنیشتن تا سو سو چکے جی دیو سونا پریشانی دا دے باغ والا مثال دے سری سرور کو بلکہ دا باغ والا خدا سے دے چکی دیشی نو رشتہ دار راشی ایو سر سے امدادو کی ہم دردی و سرو کی گاونڈیان بیران شہی بولی او ون ون ولگی چیز دانا پا گزارکے خدا علی قیامت پر سدا سڑے تشلا سدری دس رب اس سوک امداد کی اس سوک با مصر نہیں اللہ دا مثال چورکو چی آیا دا حالت دا باغ دے انسان چی بڑاوالی کی دے باغ سوزی داتا سوکی دے چاک وقت آیا ود دعا حدکم او آیا کہ سڑے داوی چی لا سوچت کے نیس سوک بلا سوچت نگی دکہ دا حالت دے ایچ چاک وقت ندے اللہ وی چی دا اخپل صدقے دا اخپل خیراتونا اخپل اعمال و عبادتونا دا سر گرے وہ سے دا زان مزایا کوئے اصنے چی دا بیا دا ستش لاس اولان لگا دے بابا چی بیا با سر سنی دے زین زان چی دائے دا سوزا ولو کم سزو نی دا لرکے چا غریا دا نمود و نمائش دے خلقو تورا ونی دی خلقو تخودنی دی زبادل کول لی پا خلقو باندے دا دے نزان بچ کے كذلك يبين الله لكم الآيات دارن واضح بيان الله تاسو آياتنا لعلكم تتفكرون دي پارا چه تاسو فکر وکړي تاسو جو فکر وکړي د دې مثال نه ځان عبرت والے دغه قران مجید دا مثال نه پیش کوي مونږ ویلو ابن کثیر وی چې تقریبا 44 مثالونه قران مجید ذکر کړی دي قرآن مجید دائیں یوں فیدہ دا ذکر کی چدا تلک الامثال نظر بوال الناس لعلهم یتفکرون مثالوں خلقو تدید پار بیانو چی دیپا کی فکر و سوچو کی سبق توالی وما یاقلوها الا العالمون قرآن مجید وی چی پدے مثالوں عالم سڑے پوئی گی چتا صدا بیان شنو بخپل بزان پویا کے چدا حال دچا خوختے دا خو زمانه دا خو اقتصاصو بمنی خو دا کار دا منتداوی چی دا کم آمال کوی انتہائی درجی زان دریان گوری بچ کے دس بادلو نزان اسا دے چی آل قیامت پرز دسنا سپلاس راشی یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم و من ما اخرجنا لکم من الارض وہ دن دکی خوب بیا و بیان نیچ دا اللہ پلار کے خر چکے دا سنے ہوکے ندایا دی دا کم کم زین ہوکے بند آئے چھ خرچ کوئے نو کم قسم سیز بخرچ کے یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو انفقو من طیبات خرچ کرے دا پاکیزا مہا کسب تم چگٹ لیوی تاسو آ پاک مال چتا گٹل وی داغی نہ خرچو گے تو یہ بات چی آ اللہ تعالی تا لیو موقع در کردے دا مال دا گٹلو نو مال گٹل تو کین پکم طریقے کے خرچ چکین دا اللہ پلار کے سنگ مال بلگے گورے یو خدا سے خکارا حرام سیزو ندی لگے دا سود مال لے در رشوت مال لیندہ ہو پدے کی خصدقے نکی گی ونہ قبلی گی بعض سیزونا حلال دی خدای طریقے کار دا حرامی لگے اسڑے وی جزے تجارت کم تجارت حلال سیز دے لگے اسڑے وی لگی دسپی تجارت کی دسپوس پی اخلی و خرسی و پیسے پہ گٹی ادے دا پیسے اللہ تڑوان دی کی جدا ستا پلان کے خیرات کوم نو کم ذات چھ کم سیز حرام کرو دائے تجارتو تا پائے بانے مال گٹل تیوس ورکین دا خطا پوری و خندنی کے نعوذ باللہ پتے و جن حرام مال دائے نا اللہ تلا صدقی نا قبلی نو توی بات یو خدا چھ پخپل پاکی زدی پل گٹل شویم پا پاکی طریقی دی
ګوردا دیو سړی نو چې ما مشقت کړي ما ځان کړولې دین دامې پاک مال غټلې دي دا غلاګر عمر دې مشقت بسوږي نو سړی ډاکه کوي شوګه کوي چاہے کہ مشقت ہم نے وہ پاگی کے دستر خطروں مشترے ادائے باوجود اگو اولاد دا کئی وہ پدائے بانے دا بدے مشقت و بدے خطرات و تیرہ اور بانے دا آغا مال حلالی گینا بار صورت دا بحرام یو دینا نا صدقے نا قبلی صدقہ اللہ تعالیٰ قبلی دا پاک مال ناگر کو اگر لگی یو لس روپے دے ولی نہیں یو دا وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ يَوْدَاغِنَا چِرِسْتِرِ دِي مُنگ دَ پَارَسْتَاسُ دَزْمَكِنَا دَزْمَكِنَا چِ اللہ سَرِسْتِرِ دِي دَاغِنَا هُم دَ اللہ پَلَار کے خرچ کے دَزْمَكِنَا چِ روزی نیو دَا فَسْلُونَ دِي دَاغِنَا دَ اللہ پَلَار کے لَگَوَلْ چِ کَم تَاو بَكَرِ دِي دَاغِنَا شَلَمَيْسَا د باران نو بشوی دین دای نه سمې صدا د زمکه نه وروتل بل سری یعنی د زمکه نه خلق دا مادنیات وغیرہ روباسی ایتا باز دا صدا خزانی دی خلق روباسی ایتا ریکاز وی چې پر پخوانه زمانه دا سکه دا خزانه خلق روباسی ملاوی کډی سې زینو کې عوام دسمہ کی نراؤ تھی تابزان کھڑاولے دائینا بم دانلا پلار کے لگے او دائینا پنزم حصہ دے ٹون نسیوا زکاة پائے کے دے چکو فرض کے دے پنزول گروپو خزانہ دے امونتن یو لاکھ روپے ود زکاة ورکے دا پائے کی دی دوانے جدا جدا زکا زکا اگر چنمبنے من توی بات ما کسب تم عام تجارتو نا چونکہ دائین حساب اجدا دے اخو پس سلو کی دونی میں روپے دی دیر لگ نساب سلو اختم ایسا دائیں نا پس دا چھ دزمگی نا روزی نو دائیں نا شلم ایسا دا بیا دا سلو اختم پنی ما آ چھ تاو بکڑی دی بیا چھ تا ندیو بکڑی دا شلم پنی ما بانے لسم ایسا بیا چھ کم رکاس خزانے وغیرہ راو تین دائیں بیا دا لسم نیم دا پینزم ایسا دا پا دے طریقے سران اللہ تعالیٰ مونتا یاد کل چھتا دینا بتاسو خرچ کوئے تو یہ بات چھے حلال مال بپیش کے اللہ تا دویم دا چھے اسیز بے شک چھے حلال لے خوبائیں کہ بیا گورے چھے عمدہ مال بخرچ کے وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَا تَيَمَّمُمْ او قصد مکوے الْخَبِيثَ دَرَدِ مَال خبیث دل دا پلیت نہ دے آمال چا فی الحال ردی دے منو داغینا تنفقونا چی خرچ کوئے تاسو مثلا دا چی اللہ دل غنم کری دی بعض خلق دا سکی چی کم خلق دا اللہ ندیری ریگی بس پائے پٹی کیو تکینی واتو حق و یوم حسوادی ہی بلکل انتا کتے آغاز اللہ برخ جدا کیو غور غور سزنت جدا کیو سخلق دا سی چاہی پا کیو گوری چکم دانے نرے دی خرابی دی اکثر دا لان دی پاتی شوی نارا ونڈ کی نویدہ و زکاة کیور کو دائی حسان مثال آئے چے آغا طالبان آوازو کی دو وزیفے دا پار چی وزیفہ روڑے اتو گوری چے پشکور کی کم اسوزی دل روٹے دا اجداو لہو سے یا امد آغای وارے نخوری یا بیگانے پخکڑے دا بدل ورگو دا اگر چھ حلال دی حرام ندی صحیح دی خدا سے حالت تی جانے خپل ذات تو گرے چھ ولستم بیاخیزی اللہ ان تغمزو فی ولستم نئے تاسو بیاخیزی اغسطن کیا ایلران خدا خراب غنم تال سک درکینو تب ایوانی تا دے وہ سڑیوی چستا ماتا لگا پیزر زر روپے دی دا امن غنم را سر دی خدا نری نری دا بکیلتے ہیں دا خنانم اللہ ان تغمزو فی مگر کستر کے پٹکنے باغی کے لگے وہ قرضدار استا پیسے تے نہ راوتے اتوے چیر لس کالو شدت تمہیں دونے پیسے دی پیزر زر روپے نوز دے دیم کہ دا نری غنم لاخ دی خپرے جوز دا تے نغد کم دے تو وہ اس تر کے پٹاول پدا سے حالت کے تو بیا آلے یا خدا سے روٹے تالے دکاندار در کی تو اللہ سروپے والی جمال روٹے راکا وطالہ سوزے دل در کی انتبیت والی
نه لیتو خو جو ساسر بل نشتا و بل دکانم بنده ادای او سوزه دل دنو بدابت تستر که پتی که وابه لی نو دا کسم مال چه پخپل داغی اغسطو تو زه تیار نیم داود اللہ پلا کنور کم اوم دسیز ببا کیو گورم صاحب کرام تو گوره چا ابو طلحه رضی اللہ عنہ زما پک در ټول نو غره باغ دایو دی چې بده کې دا دونه زبردست کې جوړی دی او پای کې دونه خسته چینه دا هغه دا الله بنار کې ورکو نتل دې دا وي چې یعنی ردی مال دا مخرج کوو چې دا سره اومدش تر یو ته دا ردی ورکې مو باندې کس باندې وخت دا سره شي مثلا سیلاب راغې خلک داس د اسمان دلانه براتی دی سو سر نشتره و شپه بسرزه که تیریگی دانم که اولاق پلک خلق اولگی نو آغا آم کمبل بلستن تولانی ولی راغونده که دا کور استعمال شوی دا اولگی زدام داغا دا پار فیلحال خشوی دیتم که یاد آجی او سنی غور مالور کی چیر دا غور روٹه دا پک والا دا غور غنم دی دا والا بیا د زکات ورکړل یو سړی راځي چې مالا سراګ خیر دا غنم چې پراتی ادارا کنو بیا دا ورکی دې پدی ګناګار نه زګ ته غوړه ورکړی دي دا دغه وخت نه ګدا ورکی خیر دی وعلم ان الله غنی حمید وعلم به حسین ان الله چې بشغان لا دلا غنی به حاجت دې الله دا سيزونه ته حاجت نه لري چار ردی دے پخپل اغسطو تا نئے تیار ہو دا اللہ پنمی ورکے آزاد چا پخپل غنی ذات تے پا دی سزن سکی خمیدن سائل شویدے آو دا صفتون والا ذات تے دون اوچت دون سائل شوید دون صفتون والا ذات پنمبانی ورکے پکار دا چا غور مال ورکے کمزوری سزنو ورکے اصن چا اللہ تعالی دا واپس کیو اللہ تعالی دا پی اجر در نگی بسم الله الرحمن الرحيم ايا ود احدكم ايا خخيو كستاسو ان تكون له جنة شبدي داويو باغ من نخيل دك جروانا بنو دانگرو تجري من تحت الانهار جبي الان دراين نهر نهرنا له فيا من كل السمرات دل پارا بائي گيار قسم ميوي وي وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ رَسِدَ دَبُدَاوَانِ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ دَدُ أَوْلَادٌ كَمْزُورِي فَأَصَابَهَا نُورٌ سَيَدَا يَصَارٌ تِزِ سِلَيْمْ فِي نَارٌ جِبَائِ كِبُورِي فَاخْتَرَقَتْ نُوسْفَ زِيْهَا غِلَرَامْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ دارنگ واضح بیانی اللہ تاستا آیاتنا لعلکم تتفکرون دے پارچ تاس فکر اکلین یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو انفقوا من طیبات خرچ کرے دا پاکنا ما کسب تم آچ گٹ لیدی تاسو ومما خرجنا لکم او داغنا چریستری نمون دا پارستاسو من الارض دزمکنا ولا تيمم الخبيث او قسم كهد فلت مال درد مال منه داغنا تنفقون جتا سے خرچ کرے ولستم بآخذيه نئے تاسو اغسطن کیا الرا الا ان تغمضوا فيه مگر کستگ پٹکڑے پائے گے وعلموا بوشے ان اللہ چبیشک اللہ تلا غنیون بحاجت حمید مستعل شویرے